ډرایور انسټالیشن لپاره زموږ ولې موږ ډرایور انسټالیشن کوو چې ځینې داسې کله چې موږ وینډوز انسټال کړو وینډو په ځینو وینډوز کې دغه ستاسو په حساب سره وای فای پکې کار نه کوي، ساوند کار نه کوي، نور څه سکرین آیکنز چې کوم دي سکرین ریزولوشن دغه کار نه کوي، آیکان ډېر زیات غټ غټ دي. ته چې دا سایز کمول غواړم نو د هغې لپاره زموږ ډرایور ته ضرورت دي. ځینې سیسټم وینډوز یې هغه په خپله راچوتی، خو چې کوم راچوت نه کړي نو بیا هغې د ډرایور انسټالیشن طریقې څه دي. یوه طریقې دا ده، دا لا فلحال نه کوم، د ډیسک نه چې کله تاسو کوئ ډیسک هغه به خپل ډیویډ رام هر څه چې هغې ته به ولګوئ په دس پي سي باندې به رایټ کلیک کړي منیج ته به راشي. پخوانۍ طریقه به موږ دا کوله، صحیح ده. هغې کې داسې چې ټول ډیسک د یو بي دا سیسټم ډېر زیات کم و نو موږ به په دې طریقه باندې خپل سیسټم ته ډرایور انسټالو. نو په دې کې به تاسو څنګه پته لګي چې دا انسټال دی دا نو تاسو چې کوېسچن کړو موږ ته به څنګه پته لګي چې ډرایور ته ضرورت دی. یو خو ما تاسو ویلي چې وای فای دا سیګنل دا به کار نه کوي، ساوند به کار نه کوي، بس پته ته ولګېده. بل به تاته څنګه پته لګي چې دا انسټال دي که نه، کار کوي که نه کوي. دلته به راشي منیج ته چې راغلی لیکلی ډیوایس مینیجر دا به کلیک کړي چې کم انسټال نه وي دلته به دې ته داسې یلو زیړ نشان شوی ګورئ. دا وګورئ دا زما سره ټول انسټال کوم وارنینګ نشان پکې نشته چې مطلب هغه موږ انسټال کړو. اوس یو ګورم چې چېرته چې تاسو ته پته ولګي چې زما سیسټم همیشه نیټ سره کنیکټ وي نو هر څه اټومیټیک اپډیټ کېږي نشته. ښه طریقه یاده کړئ نو هغه چې مثال نیټورک اډاپټر مطلب وای فای کار نه کوي، دا انسټال نه وي، دلته اوس الریډي انسټال دی نو ته به څه چل وکړي په هغې باندې به چې کوم هغه یلو نشان یې وارنینګ یې تاله درکړی په هغې باندې به رایټ کلیک کړي اپډیټ ډرایور. دا اوس ډایرکټ د نیټ خبره کوي چې دا ته د سیسټم ته دې چېرته نیټ کنیټي نو هغې نه ته اپډیټ کولی شي. نو نیټ به چې دلته کار نه کوي نو نیټ ته د کوم ځای نه انسټال وي، وای فای به کار نه کوي. وای فای خو به کار کوي کوم چې هغه زموږ سره ډي ایس ایل کوم کنیکشن وي د هغې کنیکټ کولو سره بیا اټومیټیک کار شروع کوي. ښه نو دا داسې ټاپک نیمه کې پاتې کېږي. نو دا به څه وکړو اوس ساوند ته راشئ، ساوند دې ته به داسې یلو نشان شوی. ښه تاسو به پرې داسې رایټ کلیک کوئ اپډیټ ډرایور دا به کلیک کړي او سټارټ به والي. دلته وګورئ دوه آپشن یې درکړل، سرچ اټومیټیکلی فار اپډیټ ډرایور سافټویر او لاندې وایي چې براوز مای کمپیوټر ډرایور. یعنې ما سره دا ډرایور په سیسټم کې سیو دی نو دې ځای کې نه په اسانۍ اوس واسې ما سره انسټال دي وربشي هغه ځای کې د کوم ځای کې تاسو سره ډرایور پروت یا به راواخلئ دا به نور په خپله سرچینګ شروع کړي. یوې دا طریقه ده. ښه خو دا لږسې مشکله راځي خو بیا هم ضرورت راتلی شي. ټیک شو. بله طریقه زموږ سره ډایرکټ د باید دا په خپله د زما سیسټم کې وګرځي چې کوم ځای کې د کوم ډرایور ضرورت دی باید په خپله یې راچوت کړي نو هغه څه کوي دا ډرایور زموږ سره کوي. طریقه یې څه ده وګورئ ورته. دا ډرایور دی زما سره. ښه په دې سیټ اپ چې کوم تاسو ته ښکاري په دې باندې به جسټ ډبل کلیک مو وکړئ. دې ته ویډیو لږ ودرو کړئ چې دا ورسېږي. ښه دا اوس کمپلیټ شو. لاندې وګورئ میسج رالو، صحیح ده. دا به کلیک کړي او یس به کړي. زما لیپټاپ کې نوی کال لا نه دی شروع شوی 2022 کې. دا چې څه رالي دا تاته وایي چې دا ډرایور اپډیټ کړه نو ضرورت نشته دا به تاسو کینسل کړئ. ښه دا اوس لوډینګ کوي ګوري چې په دې سیسټم کې آیا کوم ډرایور انسټالیشن ته ضرورت شته که نه. په خپله سرچینګ کوي هغه تاته راچوتی چې دا ډرایور دې ته نه دی انسټال نو هغه اټومیټیک بیا ته ډرایور اینډ انسټال به وي نو ډرایور انسټالیشن به شروع شي. دا سمپل طریقه وایي سمپل کوي. دا وګورئ 11 ډرایو کین بي اپګریډ دا اوس اپډیټ غواړي لکه انسټال خبره نه کوي زیره نیټ موږ سره نشته نو زه به ترې تېر شم. دلته به لیکلی انسټال. ښه
ड्राइवर انسټالیشن به شروع شي. خیر په دې بل لپټاپ باندې هم ټرای وکړو، دلته مې صرف تاسو ته وښودل. صحیح ده.